گاؤں میں ہوں درس کے ماتا اطلاع رہا ال تک ترا ترا لے اطلاع او ننم خبر شو مچے الحمدللہ اغا پی سالہ چکما قاضی فائز عیسیٰ جج کڑے وا او اغی کی کمی نکتے اچولے وے ان داغی مطالعہ باندے او داغی پکار باندے اخیار خلق پوہان خلق او اغا خلق چے اغی وکیلان یا ججان وی یا سیاسی طور سر اغی تجربہ وی نو اغی پی پوئی گی خدا اغی خلاصہ دادا چے اغا جج اغا اغا خپل نکتے او اغا خپل پی سالہ واپس الحمدللہ واغستا او اغا دیر خی طریقے سرا داغی خپل خبری نا رجوع کلا نو رجوع چی ار سوکو کی نو اغا قبول وی انو اغا بیاز منگا روڑ دے بیاز منگا یو دا ملک اسی مو ہاں دا منگ دا ملک دا سی ججو چی ٹول کار پاغ باندیو اگو رجا اللہ رب العزت پنزوس کال پس بیا مسلمانانو لا و اسلام لبرے ورکی اک کشان یا پارلیمنٹو یا اس عدالت کی اغا پی سلم بیا واپس کلشو او دور مضبوط شوا چی دا کار نور نور مضبوطی گی بس نور نور مضبوطی گی الحمدللہ نو پی سلا واپس واغست شوا نن دا حضرت اقدس حافظ مولانا ناصر الدین خاکوانی صاحب دامت برکاتم العالیہ طرفنا چکم خط جاری شوے دے اغمات دی واورو اغی کی اغو ٹول ملک و مسلمانانو تویلی دی چی داننن دانن رز دا شکرانے رز مناو کئی دا اللہ شکر باسی او دا اللہ پنزوس کا لپس بیا منگلا کامیابی او ترقی او خوشحالی او سعادت مندی راکڑا ندانن یوم تشکر دے منگا ٹول مسلمانانو تا دا ٹول عالم اسلام مسلمانانو تا سورا فرق چی دی سورا جماعتون چی اسلام کی دی او مسلمانان دی نو الحمدللہ اغی منگ سر پدی خوشحالے کے شریک دی منگ اول نواخل تر اخیر پوری اغا طول تا مبارک بادی ورکو بیا قاضی فائز عیسیٰ اغا پگی دا یوڑی را خا خبر را اخیر کے کڑی دا او دا قادیانا نبارکی ویلی دی چی یا خودی دی زان تا غیر مسلم ہوئی نو بیا بسیشی یا دی ختم نبوت دہاغی منون کشی نو بیا بس ایشی یا دی دانتا غیر مسلم ہوئی نو بیا منگا ور سرسکار نشتے ایا دی دا ختم نبوت داغی کار شروع کی دا ختم نبوت اکی دا دی خپل اکی مائی دا نکتا دی ور تخوئے او حقیقت ان دا دی چی جج سے وی داوم ہوئی چی زنو ما خبر او ما پو وکوی او لما اولا پکار دی چی وقت پو وقت ما تا دا سی کسم خبری کئی آغا الحمدللہ ما چی کم خبر کری و بغیر دا دینا چی ما سکی کتلی و ما پا چوکی ویلو مای چی دغا ججانو لپکار دادا چی دی دا پارا دا ختم نبوت یو کور شروع شی چی دی دی خبری دا حقیقت نا خبر شی اغووی چی لکزو سیدا جج دے خپوا دے خود دی نکتا کی زنیم پوشوی لحاظا دا علماء پا دغا پی سلبان دی چی اغی کم نکتا ویلی دا زب خپل خبری نا رجوع کم دا خبر ما ٹک نوا کرے مای چی دا ٹک دی نوا کر پا دی با دی اللہ بخی انشاءاللہ چو دی وی چی دا ما ٹک نوا کرے انو دی بانی با دی اللہ بخی او اللہ دی ورته اوس د دې جزای خیر ورکی موږ چا سره ذاتی دشمنی نشته خدای ډیر خوله ډیر خوله خبره او ډیر خوشاین خبره ده د ټول امت لپاره د خوشاله خبره ده الله دی ټول امت ته مبارک کړي.